سلامونه اونیکی هلی بیا هم راځو د ولسم سیم دو هم درس تیر هفته مون لمړی درس لودي مخروط مخروطي مقاطع او د هغه ډولونه موبایل نن زموږ دوام درس دی هغه بيزوي ده نو راځو تدریس کوو هله د چې بیا هم د تیر په سیر له تدریس څخه موازمه استفاده وکړي نو زموږ د نن ورځې عنوان چې دی هغه بیزوي بیزوي په انګلیسي کې دته وایي الیپس ال آی فی اس الیپس الیپس یعنی بیزوي بیزوي څه ډول شکل ته ویل کېږي لومړی باید د بیزوي تعریف زده کړي بیزوي موږ مخکې بیزوي په مخورتي مقاطع کې وویل هغه د بیزوي جوړښت دی چې سره کام په مخروطي مقاطع کې بیزوي جوړیږي پاموي چې تعریف په جوړښت وانړوي هغه مخکې چې موږ ویلي دی هغه د بیزوي جوړښت چې څه ډول په مخروطي مقاطع کې د بیزوي شکل تشکیلیږي جوړیږي هغه جوړښت چې ما تشریح کړی دی نن د بیزوي تعریف وایو دا چې د بیزوي تعریف څنګه دی دا به موږ ولیکو بیزوي دلته موږ د بیزوي تعریف لیکلی دی بیزوي د هغو نقطو هندسي محل ته ویل کېږي چې د دوو مستقرو نقطو مستقرې نقطې څه معنا مستقرې نقطې معنا ټاکل سوې نقطې چې د دوو ټاکل سوو یا دوو مستقرو نقطو د فاصلو مجموعه یې په یوه ثابت اوږدوالي سره مساوي وي څنګه په داسې شکل سره بیزوي شکل هغه شکل دی چې د دوو مستقرو نقطو مستقرې معنا ټاکل سوې نقطې چې د دوو مستقرو یا ټاکل سوو نقطو د فاصلو مجموعه په یو ثابت اوږدوالي مساوي په دا شکل مثلا راولاست د بیزوي پر محیط باندې یو نقطه وټاکي د ام په نامه دا مستقر یا ټاکل سوې نقطه مور تواصل کوي دا مستقر یا ټاکل سوې نقطه مور تواصل کوي د دغو دواړو فاصلو د جمعي حاصل باید په یو ثابت اوږدوالي مساوي سي دا رقم ام اف زبر فاصله فاصله جمع ام اف فاصله باید مساوي په یو ثابت اوږدوالي ثابت اوږدوالي په دوه اېښودل کېږي څه معنا دا ټوله خط چې دی دا بیزوي دغه خط دې ټوله ته دوه اې ویل کېږي یعنی تاسو باید دغه فاصله او دغه فاصله ام اف زبر دا فاصله او بیا ام اف دا فاصله دا دوه فاصله چې تاسو سره جمع کړئ کله جمع اصل د دغه ټوله خط له دوه اس چې په نامه سره یادیږي ثابت اوږدوالي په نامه سره یادیږي کله دغه دوه فاصله د جمع اصل له دغه ټوله خط دغه ټوله ته دوه ای وای برابر وو نو دا شکل چې د بیزوي په نامه سره یادیږي یعنی مطلب دا چې ام اف زبر جمع ام اف دا دوه فاصله د سره جمع کود کده دی په اندازه سول د دوه ای په اندازه سول دا شکل بیزوي ده او کده دی دوه فاصله د جمع اصل د ټوله خط دوه ای سره برابر نه وو بیا ورته بیزوي ورته نه سوېلای اما کده دغه دوه فاصله د جمع اصل له دوه ای یا د ټوله غټ خط سره برابر سو دا شکل ته موږ بیزوي وایلای سو نو دا د بیزوي د اف اف زبر چې دی د بیزوي مستقر یا ټاکل سوی نقطې ورته وایي په بیزوي کې بیا دیته محراکونه وایي دا د اف او د اف زبر نقطې چې دی دا د بیزوي مستقر یا ټاکل سوی نقطې یا د بیزوي محراکونه هم ورته ویل کیږي اوس راځو د بیزوي کترونه بیزوي دوه ډوله کترونه لري یو د صغیر کتر یعنی کوچنی کتر بل کبیر کتر یعنی لوی کتر په نامه سره یادیږي د بیزوي کبیر کتر چې دی کبیر کتر کبیر کتر یعنی لوی کتر غټ کتر هغه وصلوي د بیزوي کبیر کتر له هغه کتر څخه عبارت دی چې د بیزوي له مستقرو یا ټاکل سوو نقطو څخه تیریږي او بیا د بیزوي د محیط دوه نقطې وصلوي داس که فرض کړه دا یو بیزوي شکل وي فرض کړه چې دا یو بیزوي شکل دی نو د بیزوي
هغه کبیر یا غټ کتر چې دی هغه داسې کتر دی چې د بیضوي د دغو مستقرو یا ټاکل سوو نقطو څخه به تیریږي. د بیضوي د دغو ټاکل سوو یا مستقرو نقطو څخه به څه شي کیږي؟ تیریږي. او بیا د بیضوي د محیط دوې نقطې وصلوي. د بیضوي د محیط څو نقطې وصلوي؟ دوې نقطې سره وصلوي او له دغه مستقرو نقطو تیریږي. دغه کتر چې د بیضوي له مستقرو نقطو تیریږي او د بیضوي د محیط دوې نقطې وصلوي د بیضوي کبیر کتر بلل کیږي چې په ای او ای زبر سره ښودل کیږي. اوس بیا راځو د بیضوي صغیر کتر یعنې کوچنی کتر وایو. صغیر کتر د بیضوي کوم کتر ته ویل کیږي؟ داسې دي هغه اوش د بیضوي صغیر کتر یا کوچنی کتر له هغه کتر څخه عبارت دی چې د بیضوي پر دا لوی کتر باندې عمود رسمیږي. داسې که فرض که دا د بیضوي یو شکل وي، دا د بیضوي اوږ کتر یا غټ کتر دی چې د بیضوي له مستقره نقطې تیریږي او د بیضوي د محیط دوې نقطې سره وصلوي. صغیر کتر له هغه کتر څخه عبارت دی چې د بیضوي پر دا غټ کتر داسې عمود رسمیږي، عمود په ولاړ ډول رسمیږي. او د بیضوي پر اوږ کتر عمود رسمیږي خو چې دا د بیضوي د غټ کتر پر دوه مساوي برخو وویشي، یعنې که دا خواته څومره فاصله ولري دا خواته هم باید هغومره فاصله ولري. دغه خط صغیر کتر ویل کیږي چې په بي او بي زبر سره ښودل کیږي. اوس راځو د بیضوي تناظري مرکز ته. دا چې د بیضوي تناظري مرکز څه شی دی؟ د بیضوي وای د بیضوي تناظري مرکز څه ته ویل کیږي؟ د بیضوي د اوږ کتر او لنډ کتر تقاطع نقطه چې ده هغه د ټکر نقطه چې ده دې نقطې ته د بیضوي تناظري مرکز ویل کیږي په داسې ډول سره. فرض کړه دا د بیضوي شکل دی، دا د بیضوي اوږ کتر او دا هم د بیضوي لنډ کتر. اوږ کتر ای ای زبر سره ښودل کیږي او لنډ کتر په بی بی زبر سره ښودل کیږي. د بیضوي دا د اوږ کتر او دا لنډ کتر تقاطع نقطه، دا تقاطع نقطه ته د بیضوي تناظري مرکز ویل کیږي. مثلا که نوم یې ورکړې او تناظري مرکز په دې معنا، یعنی که دې خواته او اف څومره فاصله ولري دا او اف فاصله که څومره وي دا خواته او اف زبر هم باید عین په هغه اندازه فاصله ولري. یعنی که دې خواته او ای څومره فاصله ولري، او ای که څومره فاصله ولري دا خواته به او ای زبر به هم هغومره فاصله ولري. که دا خواته او بی څومره فاصله ولري، که دا او بی فاصله څومره وي لانجی او بی زبر هم به هماغه اندازه فاصله باید ولري. نو دغه نقطې ته باره د بیضوي تناظري مرکز ویل کیږي. اوس زموږ څه څه عنوان چې دی د بیضوي تناظري محورونه. د بیضوي وای د بیضوي تناظري محورونه څه ته ویل کیږي؟ د بیضوي د اوږ کتر او لنډ کتر دغه کترونو ته دغه ته ویل کیږي د بیضوي تناظري محورونه. مثلا د بیضوي تناظري محورونه د بیضوي اوږ کتر او لنډ کتر ته د بیضوي تناظري محورونه ویل کیږي. دا د بیضوي اوږ کتر چې دی دې ته د بیضوي تناظري محور وایي. تناظري محور په څه معنا؟ یعنی د بیضوي پر دوه مساوي برخو ویشي. یعنی کله چې ته د بیضوي اوږ کتر رسم کړې که دا ټوټه څومره وي دا ټوټه به هم هغومره وي. دې خط باره تناظري محور وایي. او همدارنګه د بیضوي لنډ کتر چې دی هغه هم د بیضوي د تناظري محور په نامه سره یادیږي. یعنی که دا برخه څومره وي دا به هم هغومره وي. دې ته وایي د بیضوي تناظري محورونه چې بیضوي پر دوه مساوي برخو ویشي. د بیضوي اوږ کتر هم بیضوي پر دوه مساوي برخو ویشي او د بیضوي د لنډ کتر چې دی هم بیضوي پر دوه مساوي برخو ویشي. دې خطونو ته د بیضوي تناظري محورونه ویل کیږي. نو دا و د بیضوي د تعریفونو برخه چې ما تاسو ته معرفي کړله. په آینده درسونو کې به موږ تاسو د بیضوي معادلې، محراک ټاکل، د بیضوي معادله چې سره کمې باید معادله په لاس راوړو، ګراف یې څنګه باید رسم کړو، هغه زموږ تاسو روان درسونه دي. انشاءالله په روانه کې به هغه ټول ووایي. تر بیا پورې ښې چارې. مننه.